جانانه دې ځل چې له خیره مزدوري وکړم جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له ښوونځي بخلم ځان له به ستار اخلم جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له ښوونځي بخلم ځان له به ستار اخلم سحره د نرګس لیمه دې اوښکو باندې تر سحره د نرګس لیمه دې اوښکو باندې تر او شبنمه تا راوړې وه قصدن هغه خبره مننه سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي پکار دې د دې رسم انسداد دې زمانه کې کلام مطلب دی چې دوه وجودونه دو وجودونه یوه سا هغه زه او هغه دو وجودونه یوه سا دو وجودونه یوه سا هغه زه او هغه زه د هغې هغه زما زړه زه او زړه او هغه ډېر خیال بلکل دلمن جادوګر دی دو وجودونه یوه سا هغه زه او هغه زه د هغې هغه زما زړه زه او زړه او هغه او زړونه په ځان پسې راښکل او پکې لارې کول زړونه په ځان پسې راښکل او پکې لارې کول او ترڅ ترڅ نظر او سحرګر زه او کاته او هغه ډېره مننه زړونه په ځان پسې راښکل او پکې لارې کول او ترڅ ترڅ نظر او سحرګر زه او کاته او هغه د دنیاګۍ د قصو لرې یوه بله دنیا د دنیاګۍ د قصو لرې یوه بله دنیا او زمونږ د مینې یو محل او زه او ته او هغه مننه او دا خو چېرته لیکلي ني والله زموږ کتلي دا په فیسبوک ما کتلي ډېر بلکل ما کتلي او د جمې شپه واورین شمال معده پشمک د باران د جمې شپه د جمې شپه واورین شمال او معده پشمک د باران او غېږه د یار مینه د لۍ زه او ساړه او هغه دا منظر په ختمېدو دی دا منظر خو په جوړېدو دی ډېره مننه او د ژمي شپه د ژمي شپه واورین شمال معده پشمک د باران او غېږه د یار مینه د لۍ زه او ساړه او هغه ډېر ښه او په زړه ژړا په خوله خندا ستا خاموشي او سکوت په زړه ژړا په خوله خندا ستا خاموشي او سکوت او ګونګه چوپتیا د غم ماښامه زه او تله او هغه یا فلم دی او لوخ کوډک ځوړند باڼه او ژړغونې سترګې لوخ کوډک ځوړند باڼه او ژړغونې سترګې او ویرجن ماحول نت د جړا زه او لیمه او هغه مننه او لوخ کوډک ځوړند باڼه او ژړغونې سترګې او ویرجن ماحول نت د جړا زه او لیمه او هغه او د لاس ورغو کې مو ورکې د خوښیو کرښې د لاس ورغو کې مو ورکې د خوښیو کرښې او سپېره نصیب د غم تندی زه مېلمانه او هغه نوي صاحب د مېلمنو دلته مطلب غمونه بلکل ولې نه د لاس ورغو کې مو ورکې د خوښیو کرښې او سپېره نصیب د غم تندی زه مېلمانه او هغه ډېره مننه او زړونه ټالې ټالې د غم پولیسرات د پاسه زړونه ټالې ټالې د غم پولیسرات د پاسه او د دنیاګۍ علم پسه او زه پسه او هغه او هسې له ما له ننکهو شونډو کېده د خندا هسې له ما د ننکهو شونډو کېده د خندا او مسرور نارې کړې مبارک زه او واده او هغه
یاره ډېر ښه والله چې او ملګرو تاسو خو دا مسرور پښتون غورې ده او ډېر عجیبه او د الفاظو او جادوګري کوي د الفاظو ډېر ښه استعمال کوي او بالکل او دغه ډېر زبردست کلام چې مونږ واورېد او تاسو هم انجوای کې او نوید راهي ته دعوت دی چې هغې مونږ سره یو خپل کلام شعر کړي بالکل ولې نه یو غزل به درسره صحیح دا چې د بل موسم نه خوند د انتظار اخلمه دا چې د بل موسم نه خوند د انتظار اخلمه زه د سپرني له خپلې تندې له خمار اخلمه ډېر ښه دی یار دا چې د بل موسم نه خوند د انتظار اخلمه زه د سپرلي نه خپلې تندې له خمار اخلمه جانانه دې ځل چې له خیر مزدوري وکړم جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له پانځې بخلمه ځان له به ستار اخلمه جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړم تا له پانځې بخلمه ځان له به ستار اخلمه خپلو سندرو له راویښ کړم ستا اوده یادونه خپلو سندرو له راویښ کړم ستا اوده یادونه زه کله کله د دردونو نه هم کار اخلمه خپلو سندرو له راویښ کړم ستا اوده یادونه زه کله کله د دردونو نه هم کار اخلمو خدای خبر سبا په لمبغي خدای خبر څنګه به په لمبغیږه کې ژوند تېروي خدای خبر څنګه به په لمبغیږه کې ژوند تېروي زړه مې دوریږي تا پسې چې نوم د ښار اخلمه خدای خبر څنګه به په لمبغیږه کې ژوند تېروي زړه مې دوړېږي تا پسې چې نوم د ښار اخلمه ډېره موده شوه یو زخم مې هم سوی نه کوي ډېره موده شوه یو زخم مې هم سوی نه کوي زړه را پخلا شه د جانان د کلي لار اخلمه ډېره موده شوه یو زخم مې هم سوی نه کوي زړه را پخلا شه د جانان د کلي لار اخلمه نویده ځان له هغه ښکلي به راون غاړمه نویده ځان له هغه ښکلي به راون غاړمه خو ښه خبر یمه د زړه نه به ازار اخلمه نویده مننه نویده ځان له هغه ښکلي به راون غاړمه خو ښه خبر یمه د زړه نه به ازار اخلمه جانانه دا ځل چې له خیره مزدوري وکړمه تا له پانځې بخلمه ځان له به ستار اخلمه دا چې د بل موسم نه خوند د انتظار اخلمه زه د سپرلي نه خپلې تندې له خمار اخلمه مننه اوس په چندر سره ورسره خپل کلام زه به در سره په خپله یو کلام شریک کړمه چې د دوی د لاسه څوک نه دي برباد دې زمانه کې د دوی د لاسه څوک نه دي برباد دې زمانه کې روا دې په دې ښکلو سم جهاد دې زمانه کې د دوی د لاسه څوک نه دي برباد دې زمانه کې روا دې په دې ښکلو سم جهاد دې زمانه کې او سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي پکار دی د دې رسم انسداد دې زمانه کې سواره کې به معذور ته د غرور پیغله ودیږي پکار دی د دې رسم انسداد دې زمانه کې او دوران د عشق په ښځه د بانج شپن دي د مودونه دوران د عشق په ښځه د بانج شپن دي د مودونه مجنون ته پیدا نشو نه فرخات دې زمانه کې دوران د عشق په ښځه د بانج شپن دي د مودونه مجنون ته پیدا نشو نه فرخات دې زمانه کې او یو یار مې هم خغه یار دوکه مینه کې راکړه یو یار مې وخم خغه یار دوکه مینه کې راکړه نور چا باندې اوس حکم اعتماد دې زمانه کې یو یار مې وخم خغه یار دوکه مینه کې راکړه نور چا باندې اوس حکم اعتماد دې زمانه کې او دستا په غلامانو کې بشمار وي خو جانانا دستا په غلامانو کې بشمار وي خو جانانا پیدا به داسې نه کې بل آزاد دې زمانه کې دستا په غلامانو کې بشمار وي خو جانانا پیدا به داسې نه کې بل آزاد دې زمانه کې او وانتم الاعلون خو مؤمن په مونږ کې نشته وانتم الاعلون خو مؤمن په مونږ کې نشته دا ځکه زمونږ نه کېږي امداد دې زمانه کې
وانتم العلون هم مومن په مونږ کې نشتا دا ځکه زمونږ نه کیږي امداد دې زمانه کې او غیرت پاو کې ټرک باندې بزان مړ کې چندرا خود غیرت باو کې ټرک باندې بزان مړ کې چندرا خود در بدر لنه کې پسوک داد دې زمانه مننه غیرت پاو کې ټرک باندې بزان مړ کې چندرا خود در بدر لنه کې پسوک داد دې زمانه کې روا دې پر خپل سم جهاد دې زمانه کې د دوی د لاس سوک نه دی برباد دې زمانه کې مننه مهرباني